د پاکستان د پوز مشر او امیر خان متکی د سرحد د امنیت او تروریزم سره د ګډې مبارزې په اړه خبرې کړي. د اسلامی امارت د حکومت د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغه وزارت سرپرست مولوی امیر خان متکی پاکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه هیواد د پوځ د لوی دریسي جنرال اسیم منیر سره په لاور پینډۍ کې کتلي او د سیمې د امنیت په ګډون په یو لړ مسالو یې ورسره خبرې کړي دي. د اسلامی امارت د حکومت د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویانزی احمد تکل د یکشنبې په ورځ د می په اوومه د ثور په ورلسمه رسنیو ته په یو استولي پیغام کې ویلي چې په دې کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر سیمه ییز امنیت د خلکو تګ راتګ کې اسانتیاوو او افغان مهاجرینو اړوند مسایلو هر اړخیزې خبرې شوې دي. د پاکستان د پوځ لخوا په خپره شوي یوه اعلامیه کې ویل شوي چې جنرال اسیم منیر او امیر خان متکی د سیمې امنیت د سرحد په اوږدو کې د امنیت د مدیریت او د اوسني امنیتي چاپېریال د ښه کېدو لپاره د یو دوه اړخیز امنیتي میکانیزم په اړوند مسلو خبرې کړي دي. د پوځ په اعلامیه کې ویل شوي چې لوی دریسیز په مؤثره ډول د تروریزم او سختدریزۍ په وړاندې د مبارزې او شته ستونزو د له منځه وړلو لپاره د دواړو وروڼو ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د همکارۍ د زیاتېدو په اړتیا ټینګار وکړ. هغه په دوه اړخیزو علاقې وړ مسلو کې د لنډمهاله حکومت د بشپړ ملاتړ او ژمنې د اړتیا یادونه هم وکړه. د پاکستان پوځ په اعلامیه کې ویل شوي چې ښاغلي متکی افغانانو سره د پاکستان همیشني ملاتړ څخه مننه کړې او په افغانستان کې د سولې په ټینګېدو او دغه هیواد په انکشاف کې د پاکستان د رول یادونه کړې ده. په اعلامیه کې ویل شوي چې همداشان متکی د سیمې د هوساینې او ثبات لپاره پاکستان سره د نږدې کار کولو هیله څرګنده کړې. امیر خان متکی په مشرۍ د اسلامی امارت د حکومت یو پلاوی د پنجشنبې په ورځ له کابل څخه اسلام آباد ته په یو څلور ورځني سفر تللی دی. امیر خان متکی پاکستاني چارواکو سره په داسې حال کې کتلي چې د چین او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو د افغانستان، پاکستان او چین په درې اړخیزو غونډه کې په افغانستان کې مخ په زیاتېدونکي ډول د تروریزم ګواښونو په اړه خپلې اندېښنې څرګندې کړي او د اسلامي امارت څخه یې غوښتي چې دغه اندېښنې ډېره پر کړي. رسمي سرچینو ویلي چې د پاکستان او چین استازو په افغانستان کې دغه هیواد ګاونډیو ته مخ په زیاتېدونکي ډول د تروریزم د رامنځته شویو ګواښونو په اړه خپلې اندېښنې د اسلامي امارت استازو سره شریکې کړي دي. پاکستان ادعا کوي چې د تحریک طالبان پاکستان مشرتابه د افغانستان له خاورې څخه د پاکستان پر خلاف کار اخلي او کابل په دغه هیواد کې د میشتو تروریستانو په کابو کولو کې د پاتې راتلو له امله ګرم ګڼي. په اسلام آباد کې چارواکي په دې باور دي چې 2023 میلادي کال د اګست په 15مه افغانستان کې واک ته د اسلامي امارت د رسېدلو وروسته په پاکستان کې تروریستي فعالیتونه زیات شوي دي او په دغه موده کې پاکستاني امنیتي ځواکونو د منصوبینو په ګډون په سلګونه پاکستانیان وژل شوي دي. خو په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت په پرله پسې ډول دا اداره ده کړې ده او ویلي چې هیچا ته د دې اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د کوم بل هیواد په خلاف وکاروي. د تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي ډله د افغانستان د اسلامي امارت له حکومت جلا ده خو دا دواړه ډلې ګډ باور نه لري. د تحریک طالبان پاکستان ډلې په افغانستان کې د طالبانو له ډلې سره په تېرو شاوخوا شلو کلونو کې د بهرنیو ځواکونو او د پخواني رژیم پر خلاف په وسلواله مبارزه کې مرسته کړې ده. د پاکستان حکومت وایي پر افغانستان باندې د اسلامي امارت بیا واکمني د دې سبب شوي چې د تحریک طالبان پاکستان سختدریزې ډلې وسلواله هم جرات پیدا کړی او پاکستانی امنیتی ځواکونو باندې بریدونه زیات کړي.